د خپل سیال سره تر لیدو وړاندې متحده ایالاتو ته د سفر موخې په ډاګه کړلې، سوداګري او امنیت. په واشنگتن کې تر کوزیدو څو ساعته وروسته د یویشتو شرکتونو اجرایي رئیسانو نظرونه واورېدل، د امریکایي سرمایې د جلبولو پر میکانیزمونو سره وغږېدل. دا ستر شرکتونه امریکایي دي، خو اجرایي رئیسان یې د مودي وطنداران دي. د ټکنالوژۍ د امریکایي شرکتونو هندي الاصل نومونه لکه د ګوګل اجرایي رئیس سوندر پچای، د مایکروسافټ اجرایي رئیس ساتلا نادیلا، او د اډوب سیستمز رئیس شانتیا ناراین مودي ته نظرونه ورکړل. I think it was a discussion across many industries. ډېری ښه خبرې وشوې. فکر کوم په ټولو اړخونو مباحثونه وکړل، او صدر اعظم د هغو سکتورونو په لټه کې دی چې امریکایان په هند کې سرمایه ګذاري کولی شي. په ډېرو وړاندیزونو مو خبرې وکړې، او فکر کوم ډېر خلک دې چمتو دي چې په هند کې پانګه اچونه وکړي. نریندرا مودي شاوخوا زر تنه امریکایي هندیانو ته وینا وکړه، او د امریکایي ټولنې په پرمختګ کې د هغو خلکو ونډه ارزښتناکه وبلله. ستاسو وړتیا او زحمت ایستل یو عادي هندي خاصیت دی، خو کله چې همدې صفاتو مناسب چاپېریال یعنې امریکا وموندله، نو تاسو دومره ډېر وځلیدلی چې د امریکا پر پرمختګ کې شانداره ونډه لرئ. د هند صدر اعظم هندي الاصل امریکایانو ته ډاډ ورکړ چې د هیواد امنیت او ثبات یې ټینګ دی، او که اړتیا شوه بیا هم د تیر په څیر نظامي عملیات کولی سي. لیکن جام هندوستان سرجیکل مونږ د خپل خپلواکۍ امنیت د ولس د ګټو د ساتنې پرمختیا او سولې څخه له هرې ممکنې لارې د دفاع کولو وړتیا لرو. هر وخت کې اړتیا پېښه شوې ده، مونږ دا کار کړی دی، او هیڅوک زمونږ د دې کار مخه نشي نیولی. د رسمي غونډو د باندې مودي په واشنگتن کې ملاتړي او مخالفین دواړه لري. مونږ د صدر اعظم مودي څخه غواړو چې د ترامپ سره په جنوب آسیا کې د ترهګرۍ پر موضوع خبرې وکړي. د هند په شاوخوا کې ترهګر روزل کیږي. مودي باید ترامپ ته واضح ووایي چې په دغو سیمو کې ترهګر باید وځپل شي. او مخالفین یې د مودي پر پخوانیو کړنو انتقاد کوي، هغه مهال چې مودي د ګجرات والی و. د مودي مخالفت راغلی یم، هغه یو قصاب دی، د بشري حقونو څخه د سرغړونو او په ګجرات کې د مسلمانانو د قتل عام کولو له امله له 2002 کال څخه تر 2014 کال پورې هغه امریکا ته د راننوتلو اجازه هم نه درلودله. د ولسمشر ټرمپ لخوا د دې شعار چې تر هر چا وړاندې امریکا، د ډیلي او واشنگتن ترمنځ هم یو شمیر پښتنې راولاړې کړې وې چې د مودي دغه سفر د هغو پښتنو د ځوابولو هڅه ده.